بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو سیدو رغزی زل بیا تاسو خدمت کې حاضر یم. قدرمنو اکثر زمونږ په د پښتو معاشره کې په د پښتو علاقو کې تقریبا دا شډیر زیات وایرل شوی دی چې د خوشاله کوم ورځ راشي هغه په د فایرینګ سره مانځي. آیا چې په خوشالو کې فایرینګ کول صحیح دی یا نه، یا فایرینګ د خوشاله ورځ سره څه تعلق هم شته یا نه؟ د اړخ تاسو ما سره کته شي چې کوم ام ار اس ته غره سره موجود دی. په دې اړخ تاسو کته شي ډي اس پی بشیر خان سره موجود دی. دوی سره خبره اترې کوم چې آیا د دوی خلاف بیا څه کاروایی هم شته یا نه، یا خوشاله ورځ سره د فایرینګ سره تعلق شته یا نه، یا چې کله د فایرینګ مونږ وکړو د دې فایرینګ اثرات څه دي، معاشري ته د فایده څومره ورکوي، نقصان څومره ورکوي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډي اس پی صاحب ټول ناول خو ډېره زیاته مننه کوم چې په پرایویټ ټایم کې مونږ ته وخت راکړو او د خبرو موقع مونږ ته راکړه. شکریا، ډېره مننه. دا راته ووایه ډي اس پی صاحب چې په خوشحاله ورځو کې اکثر په دې پښتو علاقو کې دغه شی ډېر زیات وایرل شوی دی، ډېر زیات چې کله د خوشحاله ورځې راشي خلک په فایرینګ باندې د خوشحاله ورځې مانځي. آیا فایرینګ د خوشحاله ورځې سره څه تعلق شته یا نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه د خپل اړخ نه ستاسو شکریا ادا کوم او د کوهاټ ټولو اوسیدونکو ته د خپل افسرانو او د خپل اړخ نه د اختر مبارک وي. څومره پورې چې ستاسو د سوال تعلق دی نو د خوشحاله سره د ډزو هیڅ قسم تعلق نشته. ډزې چې کوم دی دا یو قبیح پیل دی چې دا زمونږ په معاشره کې ورننوتې دی او خلک یې پر ډزو باندې مانځي. نو ډزې چې کومې دي دا ښه عادت نه دی، لہذا درخواست کوم، خواست کوم، منت کوم چې د ډزو نه دی اجتناب وکړي، د دې د لږ وخت خوشحالي د چا کور ورانوي. د ډزې ډي اس پی صاحب که وګورو چې دا ډزې کله وشي، زمونږ خو د 15 منټو د خوشحالي وي، په 15 منټو کې مونږ کالتوس والېزو او ډزونه وکړو، خپل سور برابر کړو، خو آیا د دې چې کوم آوټپوټ دی هغه معاشرې ته څه میلاوي؟ د دې آوټپوټ نقصانات دومره ډېر دي چې د هغې اندازه نه کېږي. یو خو د پیسو زیاده، په دې وخت کې تاسو د کالتوسو ریټ معلوم کړئ نو تاسو ته به پته ولګي د پیسو بېجا زیاده. د دې په ځای باندې د خوشحالۍ دپاره څوک دی کانه وخوري، ملګرو سره د انجای وکړي، چکر دی ولګوي، بار دی لاړ شي. د مناولو دپاره ډېرې ښې طریقې شته دي، په هغه طریقه دې منع وکړي. د ډزو د خوشحالۍ سره هېڅ قسم تعلق نه لري. دا خلک سرجي دومره زیات چې کوم هغوی ته مینتې وشي، سوالونه وشي، د دومره زیات اګاهۍ د باوجود دا خلک چې بیا هم فایرینګ کوي، هوایي ډزې کوي په دې خوشحاله ورځو کې. که مونږ وګورو نه کې صرف ودونه د اختر چې کومه د خوشحالۍ شپه وي، چاندرات مونږ ورته وایو، په هغه شپه کې هم دا خلک بیا خپل فایرینګ کوي. دا شپه د خوشحالۍ وګڼي، په دې کې هم فایرینګ کوي. د هغه خلکو خلاف انتظام یې څه وایي چې څه اکشن، څه لایعمل هم بیا شته که نه بس ډزې دې وشوې او صرف اګاهي مهم دی هغه چلیږي؟ د دې لپاره قانون چې کوم دی واضح دی، پی پی سی د دې لپاره خپل سیکشن اپلا چې کوم دی واضح کولې ده، هغې کې سیکشن موجود دی چې په هغې باندې زموږ سینیر افسران ډي جي صاحب، ډي پي او صاحب فل چې کوم دی احکامات جاری کړي دي. په تاڼو باندې بینرې لګېدلي دي، په موبایلونو باندې بینرې لګېدلي دي. مخکې چې کوم حجت الوداع تېره شوه په هغې کې په جوماتونو کې په ممبرونو باندې د دې لپاره اعلانات وشو، لاوډ سپیکر یې وګرځېدي، په جوماتونو باندې اعلانات وشو. خو دا خلک چې کوم دي د خپل عادت نه باز نه راځي، نو دا د دې غلط خیال دی او غلط کار دی. څومره پورې چې د انتظامي خبره ده نو ډي سی صاحب د دې لپاره ځان له هم یو اډر جاری کړی دی چې په هوایي فایرینګ باندې یا په پټاخو ډزولو باندې، په دې قسمه څیزونو باندې د ډي سی صاحب د اړخ نه هم 44 لګېدلې ده. د دې چې کوم آوټپوټ ته ډي اس پی صاحب هغه په وګورو، د خپرونې اختتام هم کوو، هغه ټیک نه دی، په داسې حال باندې راځي چې کله مونږ فایرینګ وکړو زمونږ د 15 منټه چې کومه خوشحالي وي، چا په کور کې مکمل غم جوړ شي، د چا چې کومه د ژوند خوشحالي وي هغه لاړه شي، د کور اسره ختمه شي. د هوایي زمونږ 15 منټو فایرینګ د وجې نقصان هم دی، مالی نقصان هم دی، کله کله پکې داسې جاني نقصان هم وشي، فایده یې بیخي نشته، کمه دی. خلکو ته څه وایي چې آیا په دې اختر شپه کې چاندرات چې مونږ ورته وایو، لاک ډاون هم لګېدلی دی، چې آیا په محدود په خپل کور کې اوسېدل پکار دي یا د دې شي نه بالکل پرهیز کول پکار دي، یا که دغه شان څه غلطي وشي هغه د فچوالیس خو د هغوی خلاف قانون څه پرچه وغیره کوي، څه جرمانه موله ورکوي که نه، بس هغه خلک چې کوم فایرینګ وکړي او په دې کې څه داسې خلک چې په علاقو کې وي د فایرینګ نه خبر شي، هغوی ته څه وایي چې تاسو سره په دې کې تعاون وکړي یا نه؟ اول خو درخواست کوم د کوهاټ او ګیر چاپېره اوسیدونکو ته د زړه د خلاص او ته درخواست کوم، سوال کوم، منت کوم چې په دې شپه باندې د دې د ډزو نه اجتناب وکړي او هېڅ قسم ډزې دې نه کړي. د دې د لږ ساعت
خوشحالي چې کوم وي او هغه د چا کور په غم کې بدلی، نو لہذا مهرباني دې وکړي د دې نه دې اجتناب وکړي او دا کار دې نه کوي. پاتې شو قانون، نو قانون ما تاسو ته وي د دې لپاره واضح دی، د دې لپاره په سیکشن هم خپل شته دی او د ډي سي صاحب د اړخ نه پې د 45 هم لګېدلې ده. مهرباني کتونکو د ډي اس پي صاحب خبرې اترې خو تاسو واورېدې چې ډي اس پي صاحب څه وایي چې د هغوی خلاف باقاعده کاروایي هم شته، چې کوم داسې خلک وي چې هغه د هوایي فایرنګ شوق لري په دې شپه کې د خوشحالۍ چې کومې شپه وي هغه موږ خوشحالۍ نه مانځو، هغه خپله خوشحالي وکړو، خپله یوه نداني وکړو، خو د بل په کور کې مکمل غم جوړ شي، د بل په کور باندې ویر د بل په کور باندې غم جړه راولو. ډي اس پي صاحب خبرې تاسو اورېدې، خو په کتونکو کې څه داسې خلک چې د هغوی په چاپېرچل کې کلته داسې فایرنګ کېږي، ډزونه کېږي، نو برای کرم تاسو متعلقه تاڼې سره رابطه کولی شئ چې زمونږ په دې علاقې کې دا فایرنګ کېږي، په دې علاقې کې دغه فلانی کس دا فایرنګ کوي، هوایي فایرنګ دغه کسان دي دا لګي دي، چې تاسو متعلقه تاڼې سره رابطه وکړئ. زه ایله لرم چې دا شی به کم هم شي او د دې شي به مخنیوی هم وشي، هغه خلک به د دې شي نه دوباره لګاو کټ کړي، د دې شي نه به نفرت هم ساتي. اس ایچ او صاحب سره خبرې اترې کومه چې څه وایي چې داسې کوم خلک دي چې هغه فایرنګ وکړي، د ډي اس پي صاحب چې کومې خبرې اترې وي، نو په دې اړه باندې اس ایچ او صاحب تاسو سره خپل څه خیال شریکوي، څه خیالات در سره شریکوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، شکریہ، تاسو ډیره مهرباني. اور ما خو دا خواست د عوام ته او څنګه مو افسرانو طرف نه هم واضح احکامات دي او هغې نه علاوه دې ته خپل سیکشن دي او چونکې د خوشحالۍ موقع دی، دې باندې هوایي فایرنګ کول یو ډېر سخت کبي ګناه دی او دا دې نه کوي، نو ډېره بهتره ده ویلې چې دې نه یو انسان زندګۍ چې دا هغه متاثره کېږي، هغې نه علاوه مال متا هم پکې هغه کېږي، نقصانات راځي، نو دا ډیر سخت ګناه دی. مهرباني وکړه چې جره دا هوایي فایرنګ نه اجتناب دی وکړي. دې باره کې چې دا مو باقاعده مدرسو کې علما کرام صاحبان سره هغو سره ټولو ته د افسرانو بالا طرف نه احکامات مو سره لاړ یو، وقتا فوقتا ملو شوي، خو که دې چاندرات باندې چا فایرنګ وکړلو او هغه ونیول شو، انشاءالله هغه به جیل ته ځي کلیر کټ او اختر به جیل کې وي او دې نه چې دا سټ کېږي. او بل دویمه دا خبره ده، زما نمبر شته دی، تاڼې نمبر شته دی، مو افسران نمبر شته دی، چې ته هم فایرنګ کېږي باقاعده کال کوی شي 0333961872 او 9260 تاڼې نمبر دی، مو ته اني ټایم تاسو کال کوئ. دا اولنې ستاسو خپل پرسنل نمبر دی، دا بل چې کوم دی دا تاڼې نمبر دی. کتونکو ته یاد وي چې اس ایچ او صاحب خپل نمبر هم شیر کوي، که په دا موقع باندې څوک څه داسې غلطي کوي چې هغه بیا هم د قانون خلاف ورزي کوي، نمبر یې تاسو ته یاد وي. یو ځل بیا تاسو ته اس ایچ او صاحب دا نمبر په سلو طریقه باندې ریپیټ کړي، په دې نمبر باندې تاسو باقاعده طور پر رابطه کولی شئ چې زمونږ په دې علاقې کې په دې ځای کې فایرنګ فلانې نومه کس چې کوم دی هغه فایرنګ کوي، اس ایچ او صاحب باقاعده هلته خپل ټیم رالیږي، که ممکن وي خپله هم راځي. اس ایچ او صاحب کا دا نمبر یو ځل بیا ورسره په آرام باندې شریک کړئ. بالکل انشاءالله همدغه نمبر دی 0333 961 8772 اور تاڼې نمبر دی 0922 92 60 127. دا دوه نمبر دي او دې نه علاوه کا کال نشو اټینډ کوي انسان دا نو میسج وکړه، انشاءالله میسج کې فوراً تا ته ریپلای به ملويږي. تھینک او داسې خلک چې هغه کم دي چې هغه د فایرنګ شوق بیا هم لري فایرنګ وکړي، نو تاسو دا ګواهي دا د یادهاني ورکوي چې هغه چې کوم د هغوی اختر دی هغه په آرام باندې هغوی اختر کور کې نه راځي، انشاءالله د هغوی اختر به کور کې نه راځي، دا به سیده کلیر کټ جیل ته وسي. ما طرف نه دا ټولو عوام ته د وړوکي اختر اډوانس کې مو ورشي. مهرباني کتونکو د اس ایچ او صاحب خبرې اترې هم تاسو واورېدې، افضل خان را سره په خوا کې موجود ډي اس پي بشیر خان چې دې خبرې اترې هم تاسو واورېدې چې هوایي فایرنګ حوالې سره څه وایي، زه پکې نور هیڅ نه ویل غواړم. د دې نه او پس چې کومې د دوی خبرې وي هغوی چې کوم څه شریک کړل، دې نه پس ماته د وینا هیڅ ضرورت نشته. په کتونکو کې څه داسې هوښیاره خلک هم شته چې د دې شي نه بیخي پرهیز وکړي، د دې شي نه لګاو کټ کړي، خو څه داسې کمعقل نوجوانان هغوی عقل په هوا کې په دا وختلی وي چې هغه بیا هم خپل فایرنګ سره لګاو ساتي، د اختر په شپې چې کوم فایرنګ دی دا کوي، دا خوشحالي په فایرنګ باندې مانځي، په چاپېرچل کې به داسې خلک ضرور وي چې هغه د دې شي اختلاف کوي. برای کرم په دې شي کې ستاسو نوم بیخي نه شو کېږي، پولیس سره خپل تعاون وکړئ، د پولیس سپورټ وکړئ، په دې ځای کې معاشره هم بچه کړئ، خپله خوشحالي خپله وګڼئ او د بله چې کوم خوشحالي دی هغه په غم کې بدلولو نه وساتئ، هغه هم خوشحالي وګڼئ. تاسو اس ایچ او صاحب سره په تاڼې نمبر باندې باقاعده طور باندې تاسو رابطه هم کولی شئ. کیمرامین الیاس افریدي سره سنجو ټي وي کوهاټ.